جی السلام علیکم ګرانو مینوالو، زه امجد نوید تاسو په خدمت کې حاضر یم. او زه د سوات فلم پروډکشن په شیشه باندې تاسو سره مخاطب یم. سوات فلم پروډکشن چې دی دا زموږ د سوات دی او زموږ یو ډېر خوږ ملګری دی، ډېر ښه ملګری دی زموږ، او ډېر ښه کیمرامین دی، ډېر ټیلنټډ هنرمند دی چې نامه یې دا وکا سوات دی. او وکاس یې دی ډېر وخت نه ما سره کار کوي او ډېر خو خو پروجیکټو کې هغه ما سره کیمره مین یو کا، او اوس پورې لکه لګیا دی او الله والا یو ښه مقام هم ورکو. نو دا د هغه چینل دی، او د دې چینل مقصد دا دی چې د پښتنو لپاره څه د پښتنو خدمت وکړي، هغې ته څه ښکلي ډرامې، ښکلي سانګز مختلف حوالو نه هغه د پښتنو خدمت کول غواړي. او ما سره هغه ډسکشن کی بعضې ټایم، نو موږ به انشاءالله زه پخپله به هغه سره ولاړ یم او د هغه کوم خدمات هغه د پښتنو لپاره کول غواړي زه به ورسره شامل یم. چې څه زما لایک څه زما خدمت دي هغه به انشاءالله زه هغه له ورکوم. نو زه هیله لرم چې دا چینل به تاسو خوښوي، سبسکرایب کوي به، او تاسو به انشاءالله د دې چې کوم پروګرامونه دي هغه به تاسو ګورئ. او دین علاوه دا تاسو سبسکرایب هم کوي، دا تاسو شیئر هم کوي، لایک کوي، او په دې نورو ملګرو ډېرې خبرې کړي دي او انشاءالله نور به هم کوي. نو زما چې کوم مینهوال دي یا کوم زموږ کار خوښوي، نو هغې ټولو ته زما دا درخواست دی چې دا چینل تاسو خوښ کړي، لایک کوي، او موږ به کوشش کوو چې تاسو له ښه ښه ډرامې تاسو ته وړاندې کړو او چې څه زموږ د روټین کار دی. نو وکاس ماشاءالله په ښه لیول باندې روان دی، او دا زموږ کشر هم دی، موږ پرې خوشحالیږو. نو تاسو ته بیا درخواست کوم چې تاسو د دوی دا چینل چې دی سوات فلم پروډکشن دا سبسکرایب کړئ. ډېره مننه جی.